شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی مهربانه دی. خوږو او درنو پښتنو مینوالو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروګرام د شوق آواز لومبې د غزل یو درې شعرونه. جوړ پیوستون باندې الله رضا شي، جوړ پیوستون باندې الله رضا شي، رک د بیلتون شي پیوستون پکار دی، کونډه بې څوکه درنه پاتې نشي، کونډه بې څوکه درنه پاتې نشي، کونډې ته زر نوې تړون پکار دی، لکه د مړو غوندې بې څوکه ژوندي، لکه د مړو غوندې بې څوکه ژوندي، نور افغانانو ته ژوندون پکار دی. دا بل یو کلام دی. شپه په غوڅېدو وه، ستوري په ګډا وو، زړی او زخمي باغ وو، سوجونه د سبا وو. دا یوه جرګه وه، دا یو فیصله وه، دا یوه خطبه وه، دا یو مشوره وه، دا یوه جذبه وه، دا یو وسوسه وه، مینه و وفا وه، د ښکلو دا ښکلا وه، فکر د جانان و، لوزونه د وفا و، زړی او زخمي باغ و، سوجونه د سبا و. خیال د ودانۍ و، جوړ د زندګۍ و، خیال د بندګۍ و، جوړ د خدایۍ و، خیال د یارانې و، زړه سلګۍ سلګۍ و، خیال د محبت و، آغاز د دشمنۍ و، زړونه په درزا و، خیالونه یې رښتیا و، زړی او زخمي باغ و، سوجونه د سبا و. فکر د جانان و، فکر محبت و، فکر د جهان و، فکر د رحمت و، فکر و د حشر، فکر د قیامت و، درود ابراهیمی و، فکر د ملت و، رخصت و په دعا و، زیری د وفا و، زړی او زخمي باغ و، سوجونه د سبا و. شپه په غوڅېدو وه، ستوري په ګډا و، زړی او زخمي باغ و، سوجونه د سبا و. کلام شاعر څه کړي ځان خوړل دي، بدرنګۍ ښایسته کول دي، توره جوړه د قلم کړي، د وختونو غوڅېدل دي، د ظلمونو مخه نیسي، هر ظالم ته رسېدل دي، د پردو غمونو فکر پردي غم ته جړېدل دي. مصور د ګل جانان دی، تصویرونه جوړېدل دي، د اوده ذهن چوکه ده، خوبولې پاسېدل دي، د شعور خبرې لیکي، نادانان هم پوهېدل دي، د احساس په سرو لمبو کې، د احساس په سرو لمبو کې شوق هر وخت سوځېدل دي. کلام یار اختر دې رسېدل پکار دي، چاته رانجه چاته کجل پکار دي، د پښتونخوا د ناوېتوب ورځې دي، ورته ګلونه په اوربل پکار دي، د باچا خان او ولی خان په مینه د غیرت چغې د اجمل پکار دي، د رقیبان سوځي چې جانان جانان شو، د رقیبانو سوځېدل پکار دي، ورته راغونډ کړې مینان د وطن، د ګل جانان سره خندل پکار دي، شوق اوس خان د خوشحالېږه پکې، د یار په نوم خوشحالېدل پکار دي. کلام عقلونه چرته کې لویې ته رسي، یو عاجزي ده چې خدایې ته رسي، د محبت په مخ رغا شي، ورنه په صداقت چې څوک یارې ته رسي، لکه سپوږمۍ غوندې په ډاګه ښکاري، لوړ مازدیګر چې څوک بلې ته رسي، د قیدخانې غوندې ژوندون دی پکې، چې ملا تړلې بندګۍ ته رسي، د مرګ نیټه چاته معلومه نه ده، مرګ بې خبره زندګۍ ته رسي، هلته ویلیا دي د مستۍ نیرونه، دلته عذاب شي چې پیالې ته رسي، شوکه درخو غوندې راځي به درله، شوکه درخو غوندې راځي به درله، د رباط ټنګ چې درخانې ته رسي.